د پایتان فار ماشین لرنینګ اے آی اینڈ ډیټا ساينس په دې ویډیو کې موږ د نمپای انسټالیشن کو او په هغه باندې به یو څو خبرې کوو. راځئ چې شروعات وکړو. د ټولو نه اول موږ راځو چې ارے څه څیز دی. د ارے نه پس موږ نمپای له راشو. ارے چې دی دا موږ کلیکشن اف سیملر ابجیکټس ته ویلی شو. یعنې کله چې هم موږ سیملر شي نه رايوځای کو نو دا موږ سره یو ارے جوړ شي. په ډیټا ساينس او ماشین لرنینګ کې ارے څه ته وایي؟ ارے دې ته ویلی شي چې کله موږ نمبرز راواخلو او هغه یوځای کو نو هغه موږ سره د ارے شکل اختیار کی. دلته تاسو وګورئ په سکرین باندې تاسو ته ښکاري دلته ما یو ارے جوړه کړې ده چې په هغې کې ما سره شپږ ایلیمنټس دي چې 2 4 8 12 16 او 18. دغه شانتې په دې کې ما سره شپږ ایلیمنټس دي. که تاسو وګورئ نو د دې نمبرز موږ د 0 نه شروع کوو. دا د دې پوزیشن شو کوي. یعنې په 0 پوزیشن باندې ما سره 2 ده، په 1 پوزیشن باندې ما سره 4 دی. دغه شانتې په دې طریقې سره موږ سره د ارے پوزیشنز یعنې انډیسز ریپرزنټ کیږي. د ارے چې کوم هر یو ممبر وي نو دې ته موږ د ارے ایلیمنټس وایو. دغه شانتې د ارے موږ یو نوم هم ایږدو. اوس راځو دې له چې موږ سره د ارے څه قسمونه دي. د ارے موږ سره ملټیپل قسمونه دي. په دې کې موږ سره 1 ډایمنشنل ارے راځي، 2 ډایمنشنل راځي، 3 ډایمنشنل راځي یا n ډایمنشنل ارے هم راځي. دلته تاسو وګورئ، دلته تاسو ته ما 1 ډایمنشنل ارے جوړه کړې ده. 1 ډایمنشنل ارے داسې وي چې موږ آیټمز راواخلو او د یو قطار په شکل کې یو بل سره کیدو نو دا موږ سره 1 ډایمنشنل ارے وي. 1 ډایمنشنل ارے ته موږ ویکټر هم وایو. او په نمپای کې موږ د دې ریپرزنټیشن دغه شانتې کوو چې دې نه موږ غیر چاپیره یو غټ بریکټ واچو او دننه پکې دا نمبرز په کاما سره یو بل نه سپریټ کو. نو دا موږ سره څه څیز دی؟ دا موږ سره دې ټیم کې د ارے یو ریپرزنټیشن دی. دغه شانتې موږ سره 2 ډایمنشنل ارے هم شته دی. 2 ډایمنشنل ارے چې کوم موږ سره د ټیبل په شکل کې وي نو دې ته موږ 2 ډایمنشنل ارے وایو. په نمپای کې د دې د ریپرزنټ کولو لپاره موږ یو غټ بریکټ سر ته واچو، اخر ته واچو او د هغې نه پس چې کوم قطارونه وي نو هغه شانتې په یو اضافي بریکټو کې بند کو او دغه شانتې موږ سره د ارے ریپرزنټیشن د 2 ډایمنشن کیږي. د هغې نه پس موږ سره 3 ډایمنشن ارے راځي. 3 ډایمنشن ارے دې ته وایي چې په دې کې موږ د یو میټرکس نه شاته یعنې 2 ډایمنشنل ارے ته موږ میټرکس ویلی شو یا قالب هم ویلی شو، خو چې کله موږ د دې شاته بل کیدو او د هغې شاته بل کیدو یا د هغې شاته بل هم یږدو، مطلب چې څومره شاته تلی شو د دې شاته موږ 9 8 10 چې څومره زموږ زړه غواړي هغومره میټرسز ایښودی شو نو دا موږ سره n ډایمنشنل یا 3 ډایمنشنل ارے ده. د 3 ډایمنشنل ارے ریپرزنټیشن په پایتان کې موږ څنګه کوو؟ موږ سره چې مخامخ کوم یو میټرکس دی د هغې چې کوم لومړنی رو ده یعنې لومړنی قطار دی هغه موږ راواخلو او دلته یې کیدو په ارے کې په ریپرزنټیشن دپاره. دویم قطار بیا دغه شان دې نه راواخلو هغه دلته کیدو. دریم قطار بیا راواخلو دې نه دریم رو راواخلو، دریم رو بیا دې کې کیدو. د هغې نه پس که تاسو خیال وکړئ نو دې پسې موږ دا یو بریکټ بیا دلته کې ایکسټرا رابند کو چې مطلب زموږ لومړنی چې کوم میټرکس دی هغه ختم شو. بیا د دې نه پس دویم میټرکس شروع شي کوم چې تاسو ته په شین کلر کې یعنې په ګرین کلر کې ښکاري نو هغه بیا موږ دلته دې نه شروع کړو. دغه شانتې دا هم ولیکو. د هغې نه پس دې ته بیا یو غټ بریکټ واچو یعنې موږ دا وایو چې زموږ دویم میټرکس هم ختم شو. د هغې نه پس موږ دریم لیکو او که موږ سره څلورم پنځم شپږم وي نو هغه هم د هغې نه پس موږ ورپسې ګریجولي په مزه مزه مخکې ځو او هغه ورسره لیکو. دې ته موږ سره 3 ډایمنشن ارے ویلی شي. ا دې نه علاوه موږ سره 4 ډایمنشن ارے هم پاسبل ده، خو هغه فی الحال موږ دې کې نه کور کوو ځکه چې هغه موږ په سکرین باندې ځان سره ریپرزنټ کولی نه شو. اوس راځو دې له چې موږ خو خبره د ډیټا ساينس، ماشین لرنینګ او اے آی کوو نو په دې کې موږ سره د دې ارے او د دې نمبر څه کردار دی. اول راځم د 1 ډایمنشنل ارے ده چې دا موږ په کوم ځای کې استعمالوو. تاسو چې کله هم د چیټ جی پی ټي استعمال کوئ یا د میټا اے آی استعمال کوئ نو هغې کې تاسو په ټیکسټ فارمیټ کې یو څیز ولیکئ، څه سوال ولیکئ او هغه تاسو له په ټیکسټ فارمیټ کې یعنې په لیکلو په حالت کې واپس جواب درکړي. اوس دا لیکل چې دی دا شاته اے آی سیسټم کې چې دا د نمبرز په شکل کې ریپرزنټ کیږي. کله چې هم تاسو یو جمله ولیکئ نو تاسو د جملې شاته چې کوم ریپرزنټیشن وي هغه د ټوکنز په شکل کې وي او هغه ټوکنز بیا د نمبرز په شکل کې وي دغه شانتې. دا به مونږ خیر ټایم سره کور کوو، بیا به وروسته په دې باندې تاسو پوه شئ چې د هغې نه مونږ ټوکن څنګه جوړو. خو فی الحال تاسو دا ووایئ، تاسو دا کنسیډر کړئ ځان سره چې د هغې ریپرزنټیشن د ټوکنز په شکل کې کیږي نو چې کومه 1 ډایمنشنل ارے وي نو دا ما سره د ټیکسټ چې کوم یو سنټنس وي هغه ریپرزنټ کوي. دغه شانتې 2 ډایمنشنل ارے چې دا موږ سره د ایمیج ریپرزنټیشن وي، کوم چې موږ سره تصویر وي نو د هغې ریپرزنټیشن موږ سره د میټرکس په شکل کې کیږي دغه شانتې. او کوم چې موږ سره بلیک اینډ وایټ یا ګری سکیل ایمیج وي، کوم چې تاسو سره سور او سپین تصویر وي نو د هغې ریپرزنټیشن د یو 2 ډایمنشنل میټرکس په شکل کې کیږي.
خو چې کله تاسو سره یو ایمیج راشي چې هغه کلرفل وي، یعنې تاسو د دې ټایم کې په سکرین باندې زه په کلرفل ښکارم، ما د سور شرټ اچولی، دا ټول په کلر کې دي. د هغې ریپرزنټیشن شاته چې بیا کله موږ د مشین لرنینګ دپاره کوو نو هغه موږ د 3 ډایمنشنل ارې په شکل کې کوو. یعنې د 3 ډایمنشن ارې په شکل کې ځکه کوو کوم چې موږ سره تصویر وي او په هغې کې کوم کلرز تاسو ته ښکاري، نو په دې کلر کې چې کوم یو پوینټ ته کوم ته چې یو پکسل ویلی شي، نو دا د څه نه جوړ شوی دی؟ دا د درې نمبرز یو ځای کېږي، RGB ورته ویلی شي. په دې کې خیر ډېر په ډیټیلز فی الحال نه ځو، دا بیا موږ په کورس کې په مزه وخت سره کور کوو. خو د خبرې مقصد صرف دا دی چې کوم تاسو سره کلرفل ایمیج وي نو هغه د یو 3 ډایمنشن ارې نه ریپرزنټ کېږي. امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي یې چې ارې څه څیز دی او د دې موږ سره کوم قسمونه وي. د دې نه پس اوس راځو چې نمپای موږ استعمال ولې کوو د ارې دپاره. په پایتان کې هم سره الریډي لیست موجود دی او موږ د 2D ارې دپاره چې دی نو 2 ډایمنشن لیست جوړولی شو. دغه شانتې موږ د 3D ارې دپاره 3 ډایمنشن لیست جوړولی شو. نو بیا موږ دپاره د یو خاص لایبرري یعنې د نمپای ضرورت ولې دی؟ د هغې وجه دا ده چې نمپای لایبرري چې دا موږ سره ډېر فاست دی، ډېر افیشنټ کمپیوټینګ کوي. د دې مطلب دا دی چې کله هم موږ مشین لرنینګ AI او ډیټا ساینس کوو نو دا کم نمبرز چې کوم موږ اخلو، دا کم ارې چې موږ جوړو، نو د دې خپل میانځ کې موږ اپریشنز کوو د یو بل له پاسه. په هغې کې ایډیشن شامل وي، سبټرکشن شامل وي، ملټیپلیکیشن پکې راځي، داسې پکې لاجیکل اپریشن چې کوم اینډ آر ناٹ وغیره دي، نو دغه ټول اپریشنز په دې کې راځي. نو دغه ټول اپریشنز د افیشنټلی او د فاست یعنې د ډېر تیز پرفارم کولو دپاره بیا موږ دپاره د نمپای ارې ضرورت دی. نمپای ارې چې دا ډېره افیشنټلی جوړه شوې ده، په دې باندې ډېر محنت شوی دی، ډېر کار شوی دی د ډېر تیز جوړولو دپاره. زه تاسو ته په سکرین باندې د پایتان ارې او د لیست د سپیډ کمپیریزن ښیم. تاسو دلته کتی شئ دا چې د پایتان د لیست ټایم دی په دې لومړني کالم کې، بلکې په دویم کالم کې، او دا چې کوم په دې کالم کې تاسو ته ښکاري په دې نمپای ارې ټایم کې، نو دا د نمپای د ارې ټایم دی. نو کوم یو څیز چې کم ټایم اخلي د دې مطلب دا دی چې هغه افیشنټ دی او موږ له هغه پکار دی. بله خبره دا ده چې په دې ارې کې او دا کم چې موږ دلته لیست جوړ کړی دی نو په دې دواړو کې موږ سیملر آبجیکټس او سیم ډیټا ورچولې وه، یعنې سیم سایز او سیم ډیټا. او د هغې نه پس موږ کمپیریزن کړو چې پایتان لیست د جوړېدو په دوران کې دومره سیکنډز واغېشتل او نمپای ارې چې دی دومره سیکنډ واغېشتل. او کله چې موږ کمپیریزن وکړو نو نمپای ارې د لیست نه د جوړولو په مقدار کې 25 ټایمز چې دی فاسټر کار وکړو. ا دې نه علاوه بیا په هغه لیست کې چې کوم نمبرز په هغې موږ سکویر واغېشته، هغې موږ دا ټایم راکړه. بیا چې موږ سره کومه نمپای ارې وه هم هغه نمبرز پکې، نو هغې موږ دا ټایم راکړه. مطلب 200 ټایمز چې دی نمپای ارې په دې کیس کې د هغه نه فاسټر وه او تیز کار یې وکړو. دغه شانتې بیا موږ ساین فنکشن چې دی کمپیوټ کړو، نو هغه هم تاسو کتی شئ چې 14 ټایمز چې دی هغه تقریبا یا 13 ټایمز چې دی زموږ نمپای ارې چې دی هغه نه فاسټر وه. بیا موږ سمیشن واغېشته، یعنې په ارې کې چې دننه کوم ایلیمنټس وو هغه هم ټول یو بل سره ایډ کړل، نو هغې څومره ټایم واغېشته. هغه لیست کې چې کله موږ ایډ کړل نو هغې موږ نه دومره ټایم واغېشته، او کله چې په ارې کې موږ ایډ کړل نو هغې موږ نه دومره ټایم واغېشته. او په دې کیس کې هم 22 ټایمز چې دی یعنې 22 ګونه وخت چې دی نو هغه زمونږه کم ټایم نمپای ارې واغېشته. نو دې نه به تاسو ته اندازه شوي چې زموږ نمپای ډېره انتهایي افیشنټ او اپټمایز لایبرري ده او د مشین لرنینګ AI او ډیټا ساینس لپاره د دې استعمال موږ ځکه کوو. د دې نه علاوه نمپای لایبرري چې ده نو دا د ډیټا سیټس لپاره اپټمایز ده، یعنې کله چې هم یو ډیټا سیټ راوالو په هغې سپریشنز کوو نو هغه ډېر تیزۍ سره کېږي او هغه موږ سره په میموري کې هم فټ کېږي. نو د دې دپاره هم موږ د نمپای استعمال کوو. د دې نه علاوه د نمپای چې کوم استعمال موږ کوو نو د هغې بله وجه دا ده چې نمپای ډېره کمپیټیبل لایبرري ده. ا دې مطلب دا دی چې د مشین لرنینګ کوم نور لایبرریز دي نو هغه هم بیهایند د سین د نمپای استعمال اکثر کوي. که زه تاسو له د Scikit-Learn مثال درکم چې هغه به هم موږ د کورس کې کور کوو، یا د Pandas مثال درکم چې هغه به هم موږ د کورس کې کور کوو، نو دا هم د نمپای استعمال بیهایند د سین کوي. ا دې نه علاوه چې کومه ایډوانس لایبرري ده چې په کومه کې ایډوانس سټیټ آف دی آرټ ماډلې جوړیږي، یعنې AI او ChatGPT چې پکې جوړ شوي دي وغیره وغیره، یا دا ډیپ سیک ماډلې شوې نو هغه په پایټارچ کې جوړې شوي دي او پایټارچ هم نمپای سره ډېره انتهایی کمپیټیبل ده. نو دې نه به تاسو ته اندازه شوي چې نمپای چې د دې نور لایبرري سره څومره سټرانګ ریلیشنشپ دی. بله او اخیری وجه دا ده چې نمپای چې دا د کم میتھمیټیکل اپریشنز چې کوم دي د دې لپاره اپټمایز ده. دراصل کې تاسو چې کله هم مشین لرنینګ AI او ډیټا ساینس ته وګورئ نو بیهایند د سین په دې کې ټول میتھمیټیکل اپریشنز کېږي. مخامخ خو تاسو ته ښکاري چې یاره زه ChatGPT له لیکل ورکوم او دې ما له لیکل راکړي، خو بیهایند د سین تاسو ته به دا پته وي چې یاره ټول میتھمیټیکل اپریشنز کېږي، نه میټرکس ملټیپلیکیشن کېږي، ویکټرز ملټیپلیکیشن کېږي، ټول د ارې ور سره ملټیپلای کېږي او
د هغې نه علاوه نور د ډیویژن اپریشنز کیږي داسې. نو مطلب دا دی چې د دې اپریشنز لپاره نمپای چې دا ډیره انتهایی اپټمایز شوې ده. اپټمایز شوی مطلب دا ده چې دا ډیره افیشنټ جوړه شوې ده، په دې باندې ډیر زیات مهنت شوی دی. اوس اخره کې دې له راځو چې د نمپای انسټالیشن وسنګه کوو. د نمپای انسټالیشن ډیر انتهایی آسان دی. راځئ چې وی ګورو. زه دلته راځم او د دې د انسټالیشن لپاره به داسې کار وکړم چې خپل کمانډ پرانټ پکول وکړم او دلته به راشم، دلته به یو کمانډ ولیکم چې pip install numpy. بس دا کافي زما لپاره او زه به اوس انټر ووهم. زه چې انټر ووهم اوس لږ شان ټایم کې به زما نمپای په کامیابۍ سره انسټال شي. تاسو کتلی شئ چې انسټالیشن سٹارټ شو. دا وایي چې کلیکټینګ نمپای، دا دې ټایم کې ډاونلوډ هم کړه نمپای او اوس لګیا ده د هغې د انسټالیشن پروسیس یې شروع کړو. نمپای لایبرري سایز تقریبا 13 MB دی، نو دا دومره ډېر ټایم نه اخلي. تقریبا په 100 سیکنډو کې دننه د دې ډاونلوډینګ او انسټالیشن پوره کیږي. تاسو کتلی شئ چې نمپای زما کامیابۍ سره انسټال شو. دلته د ماله اپشن هم راکړه چې سکسسفولي انسټال نمپای او دې سره د دې ورژن یې 2.2.3 چې دا د دې لیټیسټ ورژن دی، نو هغه هم ماته شو کړ. نو په دې طریقې سره موږ د نمپای په کامیابۍ سره انسټالیشن کولی شو. په دې ویډیو کې موږ دا کور کړل چې نمپای څه څیز دی، موږ سره ایرې څه څیز دی، د ایرې موږ سره کوم قسمونه دي، یا په ایرې باندې موږ کوم اپریشنز کولی شو، او د ایرې او د اے آی په خپل منځ کې څه ریلیشنشپ دی. ا دې نه علاوه موږ دا وی چې د نمپای استعمال موږ د ایرې لپاره ولیکو او د لیست استعمال موږ ولې نه کوو. ا دې نه علاوه موږ دا وی چې د نمپای نورې فایدې څه دي او د نمپای انسټالیشن موږ هم په دې ویډیو کې وکړو.